ولایت کندوز در شمال شرق کشور تولید کننده بیشتر مرغ‌های گوشتی محسوب می شود که مرغ این ولایت افزون بر کندوز و ولایت‌های همجوار و مرکزی نیز صادر می شود. اما رئیس اتحادیه فارمداران این ولایت میگوید سطح فارمداری در این ولایت به دلیل واردات گوشت مرغ از خارج و عدم حمایت از فارمداران کاهش 60% داشته است. شغل 40% دیگه فعلا کار ما است. شاید که او هم به می شکل اگه بره، شاید که او هم قیدر بدری رخ شود، به خاطری که مرغ پاکستان که میای جمع مردم ضربه میزنه، مرغ میای از او را ولی چوچای یک روزه ما مردم که است به حساب قاچاق میای. فارمداران میگویند که قدرت خرید مردم کاهش یافته و نیز قیمت گوشت پایان آمده است. از این رو از حکومت میخواهند که از فارم‌های مرغداری حمایت کنند. بعد اسلامی امارت در راتګ نه ما دا شرکت جوړ کړ او غوښتل مې چې اقلا زه باید 100 فارم ولرم او خپل از مکه کې هم 3 فارم د شرکت تر طرفه ولرم. خو متاسفانه اول ورځو کې دا خبر خپور شو چې د ایران نه د پاکستان نه بعد ته پوه شو دا کوم چرګان چې راځي دا به بنديږي، غوښې راځي دا به بنديږي. په دغه باندې به ډېر دوستانو تجارانو ماته مشوره راکړه چې دا بالکل دا جوړ کا او دا یو خیریه کار دی. اوس کارونه ډېر خراب دي، کار نه چلیږي، چرګ نه وځي او خرڅېږي نه. بیخي د سکتور سره بیخي داسې په عذاب وي چې قسم به خدای دغه ما مزدور د مزدور پیسې له ولاکه وځي. شماری از کارگران این فارم ها نیز میگویند که با رکود فارم ها امتیازات آنان هم کاهش یافته است. 8 نفر ما مردم فامیل هستیم و یعنی مزدورا را که میبینی یار کدامش 10 نفر 15 نفر فامیل داره، ما 12000 معاش داره. یعنی مچوشواره که از وقتی که از پشاور میاد 2 ماه 40 روز میرسه دیگه. وقتی که بازار باشه در 40 روز ما مردم میتونیم که بکشیم در بازار. دولت و قرارداد و میدان دارو بل زاید مثلا بدخشان د کابل ته اوس دا خبره نیسته. فقط فارمونو ډک پراته دي. اما مسئولان در ریاست زراعت و مالداری کندوز میگویند مصمم بر حمایت فارمداران و رفع مشکلات آنانند و در حال حاضر هم حدود 500 فارم بزرگ و کوچک فعال است. تقریبا په حدود 500 فارمونه من د مقداري فعال لرو او ښه سټنډرډ باندې جوړ دي. د زراعت اداره په دغه بخش کې مثلا تخنیکی وسایل د مقداري د فارمونو چې کوم وسایل ضرورت وي او موږ سره وي دا ورکوو. فارمداران میگویند در حالی که روزانه صدها موتر مرغ از پاکستان وارد می شود، آنان اجازه وارد کردن چوچه مرغ ندارند و چوچه را قاچاق وارد میکنند و از حکومت میخواهند در بخش ماشین های تولید چوچه آنان را همکاری کنند.